وی د یار حسن په کتو کمیږي نه د زمزم و پسکو کمیږي نه او هر انسان ته د انسان په نظر ګوره هر فقیر ته د خپل ځان په نظر ګوره وی دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی دی زمانه لږ شانته ښایسته پیدا کړې دا شعر د چا د ډالۍ وي سپیشل هلک په نیمه شپه اوده شي هلک په نیمه شپه اوده شي لیونی یار مې را په زړه شي بیا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم سهیل معصوم د خپل پیج نه او زه اوس بس زیاته خبر نشم کولی دوه درې شعرونه مې یاد کړي هغه به درته نوي ویم وی د یار حسن په کتو کمیږي نه د زمزم و پسکو کمیږي نه په قسمت چې څوک جاړي بېوقوف دي قسمتونه په جړا بدلیږي نه او هر انسان ته د انسان په نظر ګوره هر فقیر ته د خپل ځان په نظر ګوره که دې سل چاته مهر شي په دنیا کې قبرستان ته د مکان په نظر ګوره وی دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی دی زمانه لږ شانته ښایسته پیدا کړې نو مړه دا خو د الله کار دی دی زمانه لږ شانته ښایسته پیدا کړې نو مړه دا خو د الله کار دی زمانه که اورې نو سندرې واوره تاویز ماویز دي د ملا کار دی هلک په نیمه شپه اوده شي هلک په نیمه شپه اوده شي لیونی یار مې را په زړه شي بیا مې هم دا ټپه په خوله شي که دیدن وشي او که نه شي که دیدن وشي او که نه شي د یار په کلي تګ راتګ مزه کوي نه سلام